نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا حیات کی په کتاب کی قصه د ابراهیم علیہ السلام بشکا او رښتینی پیغمبر کله چې ویل خپل پلار ته ای زما پلار ولی ته بندگی کې د هغه چې نه اوري نه ییني او نه به پروا کول شي ستانه څه شي سورۃ مریم ابراهیم علیہ السلام د توحید په خاطر باندې د دنیا ټول امتحانات دا برداشت کړی دی او د دنیا بشمار قربانیاں ورکړي دي د دیو جنا مولانا محمد علی جوہر نقل کړي چې توحید تو یہ ہے خدا حشر میں کہہ دے یہ بند دو عالم سے خفا میرے لیے ہے توحید دیته وي چې الله تعالی په میدان حشر کې وي چې دا بندر دنیا نه خپه ظاهر راغلی دی او دا سب چې دی نو دې د پار راغلی دی چې دی زما په وجه باندې د خلکو نه خپه و چې دوی الله یوازې په یوازې ولې نه مني اولی دوی شرک کوي او کفر کوي لکه غلی شی څه وایي سړی ولی چې دی نو دی شرک او کفر کې اخته دی توحید ته ولې نه راځي یعنی دا مسلمان صفت ته دی په دنیا کې په دې عالم کې چې څه کېږي په دې به خفه وي او کله چې د سره دا احساس نه وي نو دی په خپل مسلمانۍ ویریږي که فرض کا د شیطان رونه او د شیطان حزب او د شیطان سرکشی او خواهشات د دې په دنیا باندې غلبه راځي عروج راځي او ته چې په دې څه خاص خبر نه ده زه خو ځان موږ کوم ځان خو روزه نیسم ځان له زکات ور کوم خیر دې کداسي عذاب او قهر چې راځي نو دې په اول نمبر کې لري او دویم د مسلمانی بیکاره مسلمانی ده د مسلمانو د موحد صفت دار دی په دې عالم کې پریشان دی په دې مخلوقاتو کې چې کېږي د توحید خلاف د سنت خلاف د الله او د رسول خلاف د سره پریشانی ور سره چې داخله ګولې د څه کوي ابراهیم علیه السلام هغه شان دی ابراهیم علیه السلام په داسې یو کور کې پیدا رہی چې هغه کور د دې چې وسړي داغه ملکیت چې یو طرف ته د ابراهیم علیه السلام پلار دی نو بل طرف ته د نمرود سره چې دی نو هغه یو لوی حیثیت لري سینیر وزیر دی نو بل طرف ته بت پرست هم دی او بت تراش هم دی او بت پروخت هم دی ابراهیم علیه السلام د داسې غمونو سره دنیا ته راغی چې په ټوله دنیا باندې د ربوبیت دعوه کړې ده او په دنیا بادشاہي د نمرود دی او داغه مقابله هم ګرانه ده په کومې کور کې چې سترګې کلاو شي او راغی پاغه کور کې د کور سربراه مشرک دی د کور سربراه چې کوم بت پرست دی بوتان جوړ کړی دي په کور کې پراته دي بوتان خرڅې په بوتانو پیسې اخلي او د بوتانو بندګي کوي د دې چې کور سره د ابراهیم علیه السلام مخامخ نو د څنګه په دې ماحول کې موږ د دې ماحول سره مخامخ مشرق ته ګوره مغرب ته ګوره جنوب ته ګوره شمال ته ګوره لاندې ګوره باندې ګوره شپږوانه سیمت چې کومه د پاشه اور یعنی نډک دي هر جانب ته ګوره چرته دا
خیر خبره دارانه ده او کله به وایي چې په پلان کې ځکه دا ګناه روانه ده او پلان کې ځکه چې کوم دین او غلاګانی روانې دي پلان کې ځکه ډاکې روانې دي پلان کې قتل او قتال له پلان کې دا چلې پلان کې هغه چلې بس تک خبره ترې دي چرته سړی توپ خبر روانه وره ابراهيم عليه السلام په داسې ماحول کې چې سړی توپ خبره وکړي هر طرف ته د الله تعالی نه بغاوت هر طرف ته سرکشي د دې وجنه قران مجید د ایماندار په باره کې وي احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون وای د دې ایماندارو څخه خیال لږ ځان ته د ایماندارو مو یو دوی په امتحاناتو کې نه په یفتنون کې دینه واقع کېږي لکه د دې ځنی مسلمان دا وایي چې زدي جنت الفردوس تم لاړ شمه ولیکن ندی زما په مال کې امتحان راځي ندی زما په جان کې امتحان راځي زما په بدن کې امتحان راځي ندی ما باندې امتحان راځي نه ماحول کې زما ته تکلیف ملاويږي او جنت الفردوس هم غواړم نو بیا الله تعالی ته محبوب بندگان پیغمبران دي د پیغمبرانو الله ته زیات محبوب هیڅوک نشته پاغه محبوبانو کې وته بیا رسولان ډېر زیات محبوبان دي پاغه رسولانو کې وته بیا اولو العزم پیغمبران ډېر زیات قدرمن دي او پاغه قدرمندو کې چې دا څومره اولو العزم دي نو زما خیال د نبی علی السلام نو رستو یا درجه د موسی علی السلام د یا درجه د ابراهیم علی السلام ده چې څومره احادیث او قران ګوره نو د ابراهیم علی السلام او د موسی علی السلام په شان دي د رسول الله نه پس بل پیغمبر ته قدر نه ورکړل شوی نو معلومی کې دا چې دا دوانه ډېر اولو العزم پیغمبرانو کې الله ته ډېر محبوب او بیا نبی علی السلام خو سید المرسلین اشرف المخلوقات رسول الله د ټول مخلوقات نه زیات محبوب الله تعالی لیکن د امتحاناتونه ډک پک دنیا نه تللی چې کله دنیا نه تلو نوم د سینه ده تللی چې په آرام ته روح استلی شوی دی او نبی علیہ السلام د دنیا نه تللی صحیح بخاری نقل کې عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي چې کله ما د رسول الله د وفات حالت ولیدو او دا غنه د روح وتلو ما د روح د تکلیف ولیدو نو دا غنه پس ما غیبتنه د کړي د چا په روح استلو په مرګ باندې چې د پلان کې نه روح آسان وتلو ما دا غیبتنه د کړي ما معلومی کې دا چې په دغه ټایم کې دا امتحان ده ځکه چې روح د سړی نه وځي امتحان ختم شي دارالامتحان ختم شو دارالجزا شروع شو د روح د وتلو سره دارالامتحان دروازه بند شو د دارالجزا امتحان چې کومه ده دا غي چې کومه نتیجه وابه تاسو ملويږي نبی علیہ السلام د دنیا نه چتلون امه ویل چې ان للموت سکرات د مرګ د پاره ډېر زیات تکلیفونه دي لکه زمون غونتی د دې زمانه بیکاره غونتی مسلمانان دوی د امتحان سره عادیان نه دي دوی امتحان چې کوم دیم د الله نه ګیله غني دوی د امتحان په باره کې نعوذ بالله د الله په سره ظلم غني دوی وای الله زمون دله ما دا دې مطلب دی چې الله زما سره ظلم کوي نعوذ بالله دوی به زما بیماری نه خکېږي سوا کما دام وکړه واغه می وکړه داسې چلو شو هغه چلو شو مطلب دا دی چې الله تعالی نعوذ بالله زما په باره کې د فیصله د ظلم کوي در انصاف فیصله نه کوي لیکن حال دار د مسلمان ژوند ټول امتحان دی ایمان او امتحان دونه لازم او ملزوم دي چې ایمان وی امتحان وی کله بیمار کله صحتمند کله غریب کله مالدار کله د یو سړي خبره واوري غمجن شي کله د بل سړي خبره واوري غمجن شي کله د بل واوري کله د بل واوري تا په دماغ کې انتقامي کاروي نه راځي دا امتحان دی نو دا پیغمبران د الله عظیم خلقو خو دنیا نه دوی د امتحانات سره تللی دي د امتحانات سره نو ابراهيم عليه السلام داغه د امتحانات او اجمالی غونډه خاکه پېښ کوزه چې خبره ودکیږي به اولنې امتحان ادارې چې د پاکور کې پیداره چا د کور ماحول د بت پرستۍ د ذکر ورتوي اس قال لابيه يا ابت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا وفلارا تداعي معبودانو بندگی څنګه کې چې داوی سره نه طاقت څه د اوریدلو نه طاقت څه د لیدلو نه طاقت څه د قدرت کې بل سور کې ته داسې ګټو لټو بندگی کې نو جواب کې ورته ملاويږي جواب کې ورته نه ملاويږي چې بچي ته خبره کې په جواب کې ته ملای شو قال اراغب انت عن الهتي يا ابراهيم ولې تدا معبودان نه مني د دین نه پرد کې خیر او د خیر او د شر مالکان نه دي
د خیر او د شر مالکان نه دي خو لیکن بیا به منی نا ورته زه خو دې څه تیار نه یم چې دا ومنم و چې ته دا نه منې لئن لم تنتهي لارجمنك وهجرني مليا زه به درته کنځلې وکړم او زه به دې په کاڼو باندې ولم یا زما کور پرېږده زما د کور نه وځه زما د دې ماحول د دې کلي نه لرې شه نا ورته په جواب کوي قال سلام علیک ساستغفر لك ربي انه كان بي حفیا ابراهیم علیه السلام ته دا پته نه و چې الله تعالی مشرک نه معاف کوي ځکه دا خبره کوي چې زه به د خپل پروردګار ستا لپاره معافي غواړم زما رب په ما ډېر مهربانه دی او ټیک ته نن واعتزلکم وما تدعون من دون الله نن تا هم پرېږدم ستا دا کور هم پرېږدم او ستا چې څه شي بندګي کې دام پرېږدم زه بس الله ته ځم خو چې کله ورته پته ولګېدله چې الله تعالی مشرک نه معاف کوي نو بیا یې دعاګانې نه کولې او الا دا چې کله د قیامت په ورځ باندې صحیح مسلم حدیث دی چې قیامت په ورځ باندې کله ابراهیم علیه السلام هغه راوچت شي نو اولنۍ جامې به هغه ته اغوستولی کېږي اول من یکسا ابراهیم نبی علیہ السلام فرمای اولنۍ جامې به ابراهیم علیه السلام ته اغوستولی کېږي ځکه چې د ده دپاره جامې ایستلی شوي د ده نه د الله دپاره اور ته یې اچولی نو پروردګار ورته و چې زه جامې خو دې واغوستلې اوس نور څه غواړې نو دی ورته ربه زه خو خپل ځان غواړم نفسي ما معاف که بس بل څوک غواړم ځکه چې هلته خو نفسي نفسي نو چې کله هغه ته وایي ته خو معاف یې ته خو زما خلیل یې خلیل څوک جهنم ته اچوي زه خو تا جهنم ته نه اچوم ته خو یې معاف نور څه غواړې نو ته ورته پروردګاره نور هم څه غواړم ویل چاو که څه غواړې ووایه نو ده ویل چې پروردګار زما هغه پلار چې هغه ته ما ویلو چې زه به ستا دپاره ساستغفر لك ربي خو چې ته معاف کول کوي چې د هغه دپاره معافي غواړم چې بس هغه معاف کړه ښه هغه معاف کړم هغه ستا پلار معاف کړم ازر پلار دی تره نه دی قرآن ورته پلار ویلی دی ته ورته تره وی ازر معاف کړم هغه بت پرست هغه بت تراش هغه بت پروخ هغه انسان معاف کم اوس وګورئ که نه ابراهیم علیه السلام دی خلیل دی خلیل الرحمن چې الله تعالی ورته د ټولو مخلوقاتو د ټولو پیغمبرانو نه مخکې جامې هغه ته اغوستی بیا ورته وایي ته معاف یې خو چې کله د هغه پلار دی مشرک دی د حق او د حق پرست خلاف دی نو که پلار دی او که تره دی او که زوی دی او که مور ده او که نیا ده که ښځه ده او که خاوند دی که دوست دی او که محبوب دی او که پارټۍ والا دی او که لرې دی هر څوک دی او که مسلکي دی او که غیر مسلکي دی خو چې دی مشرک دی او دی د الله دشمن دی نو دا چرته هم چې دی نو ته به د دې په باره کې معافي د الله نه غواړې دا ذلیله دی دا رسوا دی ویل دا ذلیل رسوا انسان معاف کړم چې زما دپاره چې کوم بوتان جوړوله هغه تی راایستلی په اور په غورځولو کې د نمرود سره حمایت کړی دی ویل لاندې وګوره دی چې داسې لاندې وګوري که نه الله به ترې لیوه جوړ کړی لیوه دا صحیح مسلم حدیث دی بخاري کې هم دی لیوه به یې جوړ کړی غټ غټ یخته به پرې ولاړي او په وینو زو کې به سخا په سخا پروتي په ګندګو کې پاستر ویل دا ستا پلار دی نه دا هغه آزر دی وګورئ که نه د شرک سره چې کوم دی پاستر پروت دی الله یې ګنده کو ذلیل او رسوا یې کو غټ غټ یختې پرې راواخېجول لیکن بل طرف ته ابو طالب صاحب دی ابو طالب صاحب هم مشرک دی هغه هم د دنیا نه د شرک سره تللی دی لیکن د ابو طالب صاحب انجام ته وګوره چې هغه په جهنم کې د ټولو نه آسان سزا ده د هغې وجه سره وجه دا ده چې هغه د یو حق پرست حمایت کړو د هغه د یو موحد د توحید په پرچار کې رکاوټ نه جوړو د هغه حمایت یې کوو د نبي علیه السلام لاس په لاس څنګ په څنګ ورسره ولاړ دی او ورته وایي چې اسلام نه قبلو خو تا ته هم څوک نه پرېږدم ته چې څه کې هغه کوه چې زه ژوندی یم تا باندې څوک ګزار نه شي کولی چې زه ژوندی یم ستا په دعوت کې څوک چې دی رکاوټ نه شي جوړولی چې زه مړ شوم بس بیا چې څه کوي نو کوي دا خلک هغه بیا بېغیرتي ده چې زه نه یم په تا ګزار کوي و دا هغه انسان په باره کې چې کله نبي علیه السلام دعا وکړه نو پروردګار د هغه دعا چې دی نو قبوله کړه خو ورته ویله چې مشرک نه معاف کومه الا دا چې ستا په دعا باندې او د ده د حق پرستۍ په حمایت باندې د جهنم د یخ نه زحزح ته راووتلو چې د ټولو مشرکانو نه د هغه سزا کمه ده
نوم به سپک نه وي دا یاد ساته غره د بار بار د ابو طالب سیف دی ابو طالب علیه السلام نه دی شیګان چوي نه ابو طالب رضی الله عنه دی نه ابو طالب رحمت الله علیه دی خو ابو طالب سیف دی سپک نوم نه وي نبی اسلام به خپه کېدو ته په مشرک خپه کېدو نه په مشرک نه خپه کېدو یو مشرک د حق حمایت کړو باغی خپه کېدو د قران حمایت کړو د رسول الله حمایت کړو نو چې مشرک د قران او د حدیث حمایت وکي هغه باندې الله تعالی په جهنم کې سزا چې کومه سپکای نو چې په دنیا کې یو مسلمان د قران او د سنت حمایت کوي نو هغه باندې به عذاب راولي هغه باندې برحم نه کوي اب جنت ته نه داخلي نو خبر اندارا چې ابراهيم عليه السلام د امتحاناتو کې اولنی امتحان داو دویم نمبر امتحان دار چې دې څه خو نه پرې دي خپل پلار ته خبره کوي خپل قوم سره خطاب کوي قال لابيه وقومي ما هذه التماثيل التي دا کوم معبودان دي انتم لها عاكفون قالوا وجدنا اباءنا لها عابدين سو کو زموږ مشرانو د دې بندگی کوله نا ورته وي چې قال لقد كنتم انتم اباؤكم في ضلال مبين تاسو مشران په گمراهۍ باندې روانو تاسو په گمراهۍ رواني نو اعلان جنگ وکړو چې وتلا الى اكيدن اصنامكم بعد ان تولوا مدبرين سورۃ انبیاء زستاسو د بوتان خلاف کاروایی کوم د سینه پرې دما ته ما ته کور نو باسي زما خلاف چې کومه سوچ او فکر دي شور کړی دی زما خلاف بغاوت کې خو لیکن زستا بوتان هم د سینه پرې دم لگتا تم خیمه چې معبود دی ته نه وي چې پاغه باندې څوک حمله وکي خپل بچاو نشي کوله دا معبودی مخلوق معبود جوړل شي چې مخلوق شونه دی عاجزي کدا غټ مخلوق دی او کدا ور کوټه مخلوق دی کدا پرشتي دی او کدا پیغمبران دي خو دا مخلوق دی دا عاجزي دا به الله تعجزي کوي نو داسې خو نه پرېدم نو بس دا اختر روز ده ابراهيم عليه السلام دا غزګنه غلې غون تیراغه دوی ته خو ول ز بیمارم اني سقيم ز بیمارم واقعي بیمارو یا ز بیمارم تاسو په دې کارونو کې متحیر یم پریشان یم تاسو مخ کې ویلو چې د دنیا نه موحد دي پریشان دي ایماندار سره د دنیا نه خپزي هغه سړی ته وګوري د شریعت خلاف کار کوي د خپشي هغه ماحول ته وګوري شریعت خلاف کار کوي د خپشي هغه ځکه وګوري او سړی ظلم کوي زیاته کوي د خپشي د دنیا نه چې د موحد خپزي ځکه پروردگار دې زما د لپاره خبره غلې د دنیا نه د په دنیا کې چې کومه ده عایشي نه د کړي چې چا حق کولو چا بد کولو د خوشاله وږي نه د خفو د دنیا نه خبره غلې ده نو هغه خپه بنده په شرک باندې چې دا خلک ولې مشرکان دي غلې غونتی راغې پراغه اله الهتين فقال الا تاكلون او جراغه ورته وای خوري کنه پولاونه ته پراتو اي مالکم لا تنطقون جواب ولې نه راکوي فراغ عليهم ضربا باليمين مضبوط گزاره په شروع کو فجعلهم جزازا ټوکړي ټوکړي کا مشربوته پرې خودلو مشربوت پر 60 باندې جکلا دا غټ تبر کې خودلو خلق را لوي قتل جلګه دا بوتان چا ختم کړی دي قالوا من فعل هذا بالهتنا وای دا چا کړی دي په دنیا کې خسړای کنه فار کړي کې خسړای مشهوري ها ولکه دا خبره چا کړی دی دا پلانکی مولانا سیب کړی نو زګه چې هغه د توحید او حق بیانې نو چې خبره کېږي نسته پاغه بس ته پلي کېږي نو چې کله دی وکتل چې دا بوتان چا مات کړی دی نو بل څوک ته وقالو سمعنا فتن یو ځوان دی ځوان یره دوه انسان نو خلق یادې نوم ابراهیم دی یقال له ابراهیم نو به دوی چې کله مخ کې راولي چې کله راوست هغه ورته ویل دا چا دوی ورته دا چا کړی هغه ورته دی غټ بوت نه د پوسو کې کنه تبر خو د په دې وګبانی پروت دی نو دی ځان له خپل سوچونو فکرونو کې وګرځي پرجعو اعلان پوسیم او ځان ته وایي چې غټ ظالمان خو واقعي دې ګټو لټو بندگی کوي خو بیا ته وایي تاسو ته پته را چې دې خو خبرې نشي کوله عجیبه غوندي خبره ده اپتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا تاسو داسې معبودانو بندگی کوي چې د خیر او د شر مالکان نه دي د نفع او د ضرر مالکان نه دي دا په لاس کې څه اختیارات نشته تاسو د دې معبودانو بندگی کوي نو دوی هم چغې کړې نور څه جواب خور سره نه وکنه کله دې چا سره جواب نه جګړه کوي
چې کله چا سره جواب وي نو هغه جګړه نه کوي. مثال زموږ د پاکستان د لیډرانو دی چې جواب ورسره نه ځکه چې زر پیاټ اٹیک راشي خیټه خراب شي ووم کته لګنه مخکې تاسو یو صدر اعظم چې کوم دی کله چیف اپارټ دغه چې چیف جسټس راوغوښتلو نو 12 بیماری ورته ولګېدې 12 اوس یې دله بل چې کوم دی نیولی دی نو هغه هم خیټه خرابه شوي د هارټ اټیک ورته شوی دی هغه هم چې کوم دی په دغه کې وړی هسپتال کې پروت دی. هلکه دا خو ته چې کوم دی د انسانانو چیف جسټس به څه شی بیا را پاکستان هغه به څه شی دا خو چې کوم دی نو چې د امیر المؤمنین هغه چیف جسټس هم نه دی دا د حضرت عمر او د عمر ابن عبدالعزیز چیف جسټس هم نه دی چې خمسداره په سنت طریقه باندې ګیرم برابري په سنت طریقه باندې کاپړې او لباس هم برابري او ښه پنځه وخته چې کوم دی مونځ هم کوي او ښه سم عادل سړی وي سم طرفداري هم نه کوي داسې چیف جسټس په پاکستان کې دا پیدا شوی نه دی داسې خو نشته دی دا خو هغه بېکاره غوندې دی ته هغه ته نه شی ودرېدی نو چې د عمر ابن عبدالعزیز چیف جسټس ته به هغې ته څه ودرېږي چې د حضرت عمر هغه ابی ابن کعب بن هغې ته به څه ودرېږي او چې بیا پروردګار ته میدان محشر کې ودرېږي نو بیا به دې څه حالي بیا به دې څه حالي څه دا خلک لیوني دي څه د بل د دنیا دپاره خپل دین غر کوي څه د نورو خلکو د خوشحالۍ دپاره چې خپل ځان بربادوي هېڅ څوک د چا په کار نه راځي هېڅ څوک د چا په غټ خلک ته پرېږدوه خو دا وړو خلکو ته خبره کوم او ځان د غټ خلک وي که نه خو الله هم نه مني که الله یې منلی دا کارونه به یې کولی رسول خو د سر نه پېژني ځکه چې صورت اخلاص ولې نه ورځي او چې سړی صورت اخلاص نه ورځي نو هغه الله څه پېژني دی د توحید نه څه خبر دی دی د پیغمبر نه څه خبر دی دی خو هېڅ نه پېژني ستاسو مشران له صورت اخلاص نه ورځي یوازې وزیر داخله نه بیرسټر فلان او بیرسټر فلان او بیرسټر فلان پی ایچ ډي کړي دا ډاکټران دي پروفیسران دي بیرسټران دي صورت اخلاص ولې نه ورځي صورت اخلاص خو چې کوم دی نو هغه ماشوم له د 2 کالو ماشوم له ورځي دا خو ستا د نیا او د نکاح دا د بوډا او د بوډۍ صورت دی دا خو د جاهلانو صورت دی دا خو د امیانو صورت دی دا خو هر چا له ورځي د امین چې تپوس وکړې هېڅ نه ورځي که نه یو قاري صاحب ویلی وای جومات کې یو سړي مونځ کولو ول بډې سپین ږیره راغی ما ته ویلې چې دا سړی خو مونځ غلط کوي ما چې ولې په مانځه کې نور څه وایي قل هو پکې نه وایي وایي جنرال مونځ مې تپوس وکړو دا څه ویله هغه ما پلانکې صورت وایو هغه ورته دا هم د قرآن صورت دی ښه دا هم صورت دی ما چې قل هو پکې نه وایي نه که بوډاګانو له بوډایګانو له مشرانو له کشرانو له ښځو له هر چا نه چې کوم دی قل هو ورځي اوس ستاسو بیرسټر نه ورځي مړه تاسو دا وخاندئ تاسو به ورپسې مړه شرم دله نه درځي په دې چې خلکو ورپسې چې ستاسو مشر له صورت اخلاص نه ورځي نو ته به وایې چې هلکه صورت اخلاص نه ورځي خو صورت یاسین له ورځي نه دا زمونږ د اسلام یو نښه ده چې قل هو چاله نه ورځي که نه هغه یو صورت هم نه ورځي دا زمونږ حل دی افسوس دی داسې خلکو به څه حلي په قیامت کې چې ودرېږي نو څه به نو چې کوم سړی غلی کوم سړی غلطي کوم سړی مشرکي کوم سړی غلی اب چغې وباسي کله به بیمار شي کله به چغې وباسي قالوا حرقوا وانصروا آلهتکم ان کنتم فاعلین دا خپلو معبودانو امداد وکړئ ویسېځئ اور ته واچوئ دا چغې جوړې شوې خبرې خو څوک نشي کولی نو ابراهیم علیه السلام د نمرود مخې ته لاړ د نمرود سره مناظره وکړه او له یو ډېر غټ اور چې کوم تیار کو هغې اور ته چې دی کله ور اچوو په منجنیق باندې نو پروردګار هغې اور ته چې کوم دی حکم کوي چې اور تا ته پته ده تا له څوک درځي دا په دې هوا کې در روان دی دا څوک دی دا په هوا کې در روان دی دې فرشتو ته محتاج نه دی دا په هوا کې در روان دی دې مخلوق ته محتاج نه دی دا هغه بندرې چې فرشتو زور شي ته پوښتنې وکړي څه وکړو موږ ستا امداد له راغلي نه به درته څه جواب درکړي نو چې کله فرشتې ورته رالې نه ورته ویل چې اډر وکړه حکم وکړه او ته څه شي ویل چې دا اور درله ختم کړو دا بادشاهي ختم کړو دا هر څه ختم کړو تاسو ته ما څه ضرورت دی زه د چا دپاره وردانګم هغه ماییني د چا دپاره دې کندې ته وردانګم هغه ماییني نن خو موږ داسې کار نه شو کولی نه ملا کولی شي نه امي کولی شي نه بل کولی شي لله بالله هر څه وکړي چې الله ماییني زه څه چې کوم نه الله ماییني دا سوچ خو ختم شوی دی ځکه کوشش هم دا دی ریاکارۍ ښکاره کولو کوشش دی او ورته وایي چې د دې اور په دې منځ کې چې زه اوس ور روان یم دې جهنم ته ښکته ورځمه چې هر څه سیزي په میلونو باندې چې کوم دی مخې ته ځناور نشي راتلی په میلونو باندې په دې رپاسه مارغه نشي تلی زه دې ته وردانګم زما تا ته ضرورت نشته زما تا ته ضرورت نشته زما هوا ته ضرورت نشته زما اوبو ته ضرورت نشته زه د چا دپاره وردانګم
هغه ذات مایلی، هغه ذات زمانه خبر دی. نو هغه ذات سوی ورته چې قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراهیم، ای اور یخشا سلامتیا والا جوړ شه، زما محبوب بندا زما خلیل الرحمن چرته ور خراب نه کې. لیکن هغه ورته لاړ، کمی ورځي و ورځي تیرې یا زیاتې ورځي تیرې، د سکون او د آرام سره سکړې دای تیرې کړې. لیکن ابراهیم علیه السلام ته ور سونه ویل د الله د پاره کې نو هیڅ هم د تسنوي. کله چې تم موحد او ایماندار او تشد خپل الله نه ریږي، د مخلوق نه نه ریږي. او کله چې ته د الله بندنه او د الله نه نه ریږي، نو بیا به د مخلوق نه ریږي. د مخلوق نه نن موږ د مخلوق نه ریږو، د خالق نه نه ریږو. کله د خالق یره د انسان نه وځي، د بزدل شي، د وهم شي. نن جو ګور یاري سړی وای کنه وګه بسر باندې دل لازم وي په ما باندې چا سکړي، کمره خراب شي په ما چا سکړي، یخي وبوس کې مره بند شي په ما چا سکړي، ښه ګندګي اوخري خېټه خراب شي په ما چا سکړي، دړې چې کومه نه غوخه اوخري خېټه خراب شي په ما باندې چا. لکه ظالم غوخه ډیره خړل ده، مړی ځکه خراب شي یخي وبدي ډیر اسکلې دي. یبا سحر هم شته، جادو هم شته، منتر هم شته، بد نظر هم شته، خو وهم دا ریټول نه غالب دي. نن په وهمیات غالب شي دي، وهمیات. او بیا خو یو غټه مهرباني دار چې بس د ټولو نه آسان کسب، آسان کار، دم درها تعویز د شذورن د ټولو آسان کار دی. بس پیسته او یو خو زمونږ دم د خلیل خلکو راوستو، ها خو نور دمونو والا وښنه بچایان په لکاو روپۍ ګټي، 10,000 او 15,000 روپۍ باندې تعویذونه کې. دا خو آسان کسب دی او بیا آسان کسب دی. پنځه کې باندې که سوته یا هغه دا کې چناسي اې سوې د روډ په غاړه چناسي هغه جاخي چې کوم دې سو کوم ورزین ورته وای الله ستاسو وجود کې ډېره سخته ګرمي ده، بس دا دوا یو خطه بخښه هغه په وجود کې ګرمي نه خو مړی. نن سبا چې پیریدار دی، مولا دې سره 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 جادوګر دی، کوډګوار چور شورا سترګې بولوګوري په سترګو کې جادو تر کم ځای نه معلومه غر شي دا جړای دی پکې په سترګو کې خو ځکه جړای معلومه دا خو دې کار کې قدم دې کلی سو کوله کې جوال په سعودي عرب کې چې د بوټه خرڅ کړو نا عربي ولا بوټه پاڼه راوړي و چې بوله ولا بسي خو ته ویل چې هغه بوټه خو شوی دی د پاڼه دې ورته نیولې دی وخت نیولې ده هغه عربي نیولې دی او ته چې ورته نیولې خو خیر ده څو به کې صحیح کې نه دې وخت نیولې صدر ته وي. نو دا پیریدار ما غشان دي نو زر ولا سترګي وګوري نه لکه غرق شي کچرته سنبل دي ولا کتلې وي چې راګه تیز دي اوس خبره ده. نو په سترګو کې سحر د کم تر براغه دا علامات ته پوښتنه وکړه. نو زر به وتوای ناس په کوټه کې ورته یار جيب د باندې چا سکړي دا چا تړلې ده په د سخت جادو شوی دی په د پیریان دي په د هغه چلې پتا پیریان دي جادوګرا پتا باندې سحر شوی دی غرق شي ګډي وړي وي دی به ګډي وړي شروع کی معلوم که خیر دې سم مهنت وکړه قران آیتونه وایي سوې په هغه بس اثرات رخي راشي اشته. لیکن دا خبره کوم دی چې ته دې وګورې چې جادوګر سحر در باندې ټول خلق دی وهمیان کړه نو هم ټول خطرناک شی دی. دا بیماری چې بچا کې راشي بس کاته خرابي. ابراهيم عليه السلام چې دنه هغه باندې وهم غالب نه موحدو ورته یخشو خو چې کله د اور نه راوته نو ورته چې نور جوړم نه کیږي بس هجرت کا. لہذا دې په هجرت باندې سکو دې مجبور کو او د دنیا پر خودله د الله لپاره وګوره په خپل باندې سوچ وکړئ. الله تعالی چې کوم دینو په دې سي بندګانو نیکانو صالحانو باندې د امتحان راوړي. بیا ټول غټ امتحان ته وګوره څوک کولای شي. یو سړی دغه دی وخت وای بچی نشته الله تعالی ول بس پینه ګیره باندې بچي ورکی بس پینه ګیره بچي نو چې بس پینه ګیره بچي ورکی ناغه بیا خو چې په اوچت پغای کې ګرځي کنه په وګي ګرځي را پاس په وګ کړی د وګي نه کته نه کوزي ای بچی خواږی کنه بچی خواږی دی نبی علیہ السلام ته خواږو د نبی علیہ السلام زوی ابراهیم رضی الله عنه هغه یو انګر چې کومه داغه دایو انګر نبی علیہ السلام مازیګر لاړ د انګر په کور کې لګي زیات زکو چې هغه به الته جزاین د وس په سامان جوړو نبی علیہ السلام به سرخ کته کوزه لګي برای کنه سر به کته کو داسي بلاړو ماشوم به تراواغستو بار ته راوېستو بوی به کو شمه بوی به کو خپل به کو او بیا پر خپل غي کې ونی بیا به ولور خپل زوی
ابراهیم رضی الله عنه نبی او علیه السلام سره مینه دا استادان دي مینه بکې خو لیکن بغاوت ته نه لګي بچی سره مینه کوه باغی کوي ما ادم ولا ورکوا خو سزا ولا ما ورکوا سزا استادانو سزا ټکه کټ کوي ادب ټکه ولګي سزا نشته سزا خو تاسو باندې حکومت هم بند کړی دا خو سزاګان نشتی سزا خو د قاضي کار دی سزا خو د چیف جسټس کار دی سزا خو لاغه ورکي جرم یې کړی دا جرم نه دی د بی ادبی کړلا بی ادبی ځان له شه جرم ځان له شه دی ته ول ادب ورکي دا ادب لخته په دې باندې څوک نه خپکیږي د انتقام په لخته باندې خلک خپکیږي د سزا په لخته باندې خلک خپکیږي نو بچی سره مینه کوا ادب ولا ور کوا باغی کوي ما بغاوت ته مبر د دانشته د ادب لخته ته اوچته کې چې بالکل د سنوي که خیر د کاسه ټوپونه یو استاد مرین نه سینه ادب ولا خامخا ورکه کله چې استاد ادب پر خودلو دی باغی کیږي ادب ورکه نو دا آداب دي دا اهل دي نو یو طرف ته ابراهيم عليه السلام ته بس پینه ګیره بچي ملاو شو او بیا ورته په ماشوموالي کې حکم ملاو شو د 2-3 میاشتو دی ورته د خپل بیبي او د خپل بچي شړ بیابان ته بوزا او داسې بیابان ته بوتلو چې ابراهيم عليه السلام هغه حکایت قران کوي چې ربنا اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع رب داسې زګیته میرا واستو چې نه بکی فصل شته نه وبشته نه ونیشته نه آبادیشته هیڅ هم نشته دا قرباني رب ستاده پاره کوم هغه ماشوم او هغه بیبي هاجرا بي هغه پازه پر خودل او دې تیراغه او چې کله ماشوم دیاله سکالو ته ورسېدل بیا ابراهيم عليه السلام راغی اور ته بچي وي حکم شوه دي خوب ملي دله پیغمبرانو خوب وਹੀ وي ماته د قرباني حکم شوه دي ناغور ته دا نه وي چې پلار ته خو هغه پلار نه چې زما مور او زره 2-3 میاشتې به شړ بیابان کې پر خو دی نو که هغه ورته دا خو د الله حکم او چې زستاد الله حکم نه خبر یم دا چې ما شمالي کې تما پرې دي اوس ما به راغله ماته تعالی لوم زب حکم دی هغه مرته وای وای پلار سه حکم درته دی بس هغه حکم سر ته رسوا زما به بارک دا سوچ مکو زه صابره بندم هغه ابراهيم عليه السلام هغه مور دانه وای چې داسته هغه بچره تر 2 میاشتې په عمر کې راځتل دي د کنعان نه د شام نه دی راوستل دلته چې کومه په شړ بیابان کې دی چولیو وستر هغه یو داسې کې هغه بالکل زرد تیار کو ورته وای زی بس ټیک ته مینا ته روان شو شیطان خپل رامي توپ شروع کو درې ځله شیطان وتراوي لیکن ابراهيم عليه السلام خطا نه کو شیطان وښتو شیطان سره مرګستیا نه کړی د شیطان سره دښمنی وکړه پکانو باندې وښتو خو چې کله اسماعیل عليه السلام هغه د مینا د ذبح مقام ترا وستلو نو پروردگار دې په امتحان کې پاس کو ورته وای چې دا د علالول بندنه ده ته په امتحان کې پاس شې زه تعالی چې کوم دې په بدل کې یو ګډ در کوم دا ګډ دا هغه ګډ دی چې دا ګډ د قابل او د حابیل په مقابله کې راغله دی د حابیل صدقه قبول شوی ده دا غ نظر او منخت قبول شوی ده دا ګډ په جنت کې او دا ما درولې ګو دا حلال کا نه سترګې تړلې سترګې جوړې امتحان څه شو قسم یې پر دوا ابراهيم عليه السلام سترګې نه تړلې اسماعیل عليه السلام سره دا خبره چې لاسونه ولا تړلې خپل دا عقل مني زګه چې د دې لپاره تړلې چې زما دا وینه وزین چې ته بتاونه لګي خانه شي نور خی ابراهيم عليه السلام کولاو دي سترګې کولاو دي اسماعیل عليه السلام ته مخ کې پروت دي قرآن نخمدارا وتلوا للجبين خو چې کله چاړه را واغسته په دې مړی ولي خودله هیڅ چغي چغي چانه دي سیده ګډ راغی ورته ویل دا حلال کو پرې ده بچي ګډ حلال کو او ورته دا قرباني شو بس خبره دا به د قیامت تورې پورې دا قرباني د دې وجنه که پرز کې وسړی وي چې هلکه زه په قرباني باندې 10,000 روپۍ لګوم یو خدا د رسمونو رواجونو قرباني نه دي په 1 لک په 2 لک په 3 لک په 50,000 په 50,000 باندې دا خو غلطه خبره ده خو لیکن یو سړی وي چې زه دا 10,000 10,000 15,000 روپۍ باندې قرباني کوم په 15,000 قرباني کوم د دې په مقابله کې دا په غریبانو ول نه تقسیمونه دا په غریبانو نشي تقسیموله د سنت ابراهیمی وي دا سنت ته چې دا او یو زرو پیغمبرانو کړه دي او دا سنت په قیامت ورځې پوری دا سنت ختميږي په دې وجبانی یوازې په صاحب نصاب نه چې سړی قرباني کول شي قرض بوله نه کوي قرض ګناه ده او چې سړی قرباني کول شي نو د دې قرباني وکي
کدا نر دی او کدا ښځه ده خو چې د سره قربانۍ طاقت شته دی نو د قرباني وکړي ډېر لوی ثواب لري په دغه ورځ باندې نبی علیه السلام فرمایي د قربانۍ د دې وینې تویول نه اوچت ثواب بل نشته دا اوچت ثواب دی نو لہذا دا نشي ویلی چې لکه دا پیسې زه روانه په غریبانانو تقسیم کوم لکه څرنګه چې د دې زمانې غامیدي ماما چې کومه دی لګیا دی د پرویزیانو په رنګ کې رنګ کړی شوی غامیدي چې هغه وایي چې نه دا خو ګوره څو 1 کروڑ چې کومې قربانیانې کېږي او دا ظلم دی او دا داسې چل دی دا ته څنګه مسلمان یې دا 1,000 پیغمبرانو سنت ته ظلم دی په دې ظلم باندې نبی علیه السلام نه پوهېدلو په دې ظلم باندې ابوبکر نه پوهېدلو دا ظلم حضرت عمر نه پېژندلو عثمان او علي رضی الله عنهم صحابه نه پېژندل دا امام ابو حنیفه او شافعي او مالک او احمد نه پېژندلو نعوذ بالله د ظالمانو چې کومه مرګسیا کوله چې ته دا ظلم یې د سنت طریقه ده د 2 ارب دي که څو مسلمانان دي 2 ارب مسلمانانو کې چې کومه ده نو 1 کروڑ قربانیان څه شه ده اور خودم ردینه 1 کروڑ قربانیان څه دي او چې دومره نری نو تا خپل پیسې ورکړه کنه ته خو نه ورکې بلته او بیا مسلمان دی پرز کا دا په خاون خوا کې گاونډي دی رشتہ دار دی دوست دی مرګره دی غریب دی بیمار دی محتاج دی قرضدار دی امداد دی وسره وږي کنه د سره چې کوم ده نو دا دی او چې د سره دومره روپۍ ته قرباني به کولای شي نور پیسې نشي کولای الله ته چړتم نه دانې دی جو کدي سي چې هر څه ختم کا ډوړې وړا ورسه مراوړ ماشومان له قرباني وکا دا درته نه دی ویلي پکور کې دی وړشته د ماشومانو جامې دي شته پیزار شته هر څه برابر دي او تاسو سره به پیسې درسه قرباني وکا کنه قرض ولا مکو حرام مال ولا ماخله په غلط ما حاصله او چې بغاون کې دي غریبانه دا سره امداد وکړه دا قرباني ده یو حق شری دا قرباني دله تیار شي برابر شي روغ سره اخلي ریاکاری دین ځان ساتي او دا یو لوی ثواب دی چې اوس کیږي نو قرضونه دی ولا نه کوي او چې اوس کیږي نو هغه دی قرباني سره کې دا وکړي چې قرض دې په خپل قرض دی ادا کی قرباني نه کوي قرض ګناه ده چې مړ شو دي ته پوښتنه کیږي چې دا قرضې وسکه دا ادا کوي دا یو کس ته هغه چې زما شریع حاجت ته داغه لپاره دعا وکړو دا یو مرګره راغله د مشومان دي بیماری دي کینسر بیماری داغه د چندې لپاره راغله نو خبر پور تعاون سره کې د منځل بعد زکات یې چا سره صحیح نه ول اور دعا وکړي کسته پروردګار د دې بنده د شریع حاجت ضرورت سره ورس الٰه العالمین سفر شان ختم کی الٰه العالمین نور مرګرو سفر شانیان دي حاجات شرعي دي سره ورس څومره بیماران دي شفای کامله عاجله نصیب کی پروردګارا څومره پریشانیاں دي زموږ په دې ماحول کې ټولې ختم کړي یا الله زموږ دې وطن محافظ شي د اسلام محافظ شي زموږ دې کلی محافظ شي الٰه العالمین د وطن دشمنان د اسلام دشمنان د دې کلی دشمنان وطن د دې قوم دشمنان نابود کړي الٰه العالمین دې خیر خوان کامیاب کامران کړي پروردګارا کوم نه بادشاہ راځي کوم وزیر اعظم راځي پاکستان ته ټول توفیق ورکړي چې هغه د وطن او د اسلام خدمت وکړي الٰه العالمین د وطن او د اسلام د قانون او د معیار مطابق وخیږي الٰه العالمین د کامچورو د غلو د ډاکوانو خلاف وخیږي پروردګار موږ هم توفیق راکړي چې موږ د نیکانو خلکو امداد وکړو د دوه خلکو امداد او تعاون وکړو مرګستیا وکړو د غلطو خلکو مخالفت وکړو د هغوی سره د مینې په ځای باندې په زړه کې نفرت پیدا کړو الٰه العالمین د نیکانو خلکو سره مینه محبت پیدا کړي د رحم او د کرم معامله وکړي د خیر او د رحم او د کرم باران وکړي پروردګار د خیر او د رحم کرم باران وکړي ټول مشکلات هم حل کړي د قرضونو نجات نصیب کړي شرعي حاجات ضرورت هم سرته ورسي مرزونه پتونو مصیبتونو غمونو محفوظ کړي د رحم او د کرم معامله وکړي اللهم ربنا آتنا فی الدنیا